بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته خراغلاست ویم لیدونکو لکه څنګه چې مو په خبرونو کې هم له تاسو سره شریک کړل دا چې پاکستان په دې وروستیو کې په افغان خاوره یو لړ بریدونه ترسره کړي دي او یو شمېر افغانانو ته مرګ ژوب لاړولې نه یوازې په خپل افغانستان کې له ګڼو غبرګونونو سره دا برید مخ شوی دی بلکې په خپل پاکستان کې هم یو شمېر دا پارلمان غړي دا دې غوښتنه کوي چې د دې بریدونو تر شا چې هر څوک وي باید محاکمه کړلی شي او د دې بریدونو وضاحت باید ورکړلی شي دا په داسې حال کې ده چې نه یوازې اوس مهال دغه بریدونه د افغانستان په خاوره په یو شمېر سیمو ترسره کیږي بلکې څو لسیزې کیږي چې د پاکستان وقتاً فوقتاً له لورې دغه راز بریدونه ترسره کیږي او خلکو ته مرګ ژوب لاړوي کول څه په کار دي اوس مهال چې د اسلامي امارت چارواکو هم خپل تند غبرګون ښودلی دی خو په همدې مهال کې د پاکستان لوړپوړو چارواکو یو ځل بیا د اسلامي امارت له چارواکو غوښتي چې دا تحریک طالبان پاکستاني غړي د خپلې خاورې کې وځپي دا هغه څه دي چې اسلامي امارت رد کړي دا وایي چې هیڅ وسله واله ډله دلته فعالیت نه لري د دې بریدونو تر شا اهداف څه بللی شو غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپل درون میلما ښاغلي احمد خان اندړ د سیاسي چارو له شنونکي سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی اندړ صاحب سلامونه او وخت مو په خیر ستړي مه شئ بسم الله الرحمن الرحیم ښاغلی رفي صاحب تاسو او خپلو ټولو هیوادوالو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم او د دغه دښمن هیواد پاکستان د هغو حملو چې په زموږ په د خوست او کونړ په ولایت کې کړي ټولو شهیدانو ته له خدایه جنت غواړم او افغانانو ته له خدایه همت غواړم چې بیرته د دې متقابله جواب ورکړی شي په همدې هیله ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی اندړ اوس مهال که چېرته وګورو په پا پاکستان کې هم د عمران خان ځایناستی ټاکل شوی دی او د ځایناستی په لومړیو شپو ورځو کې په افغانستان دغه راز بریدونه ترسره کیږي اساسي اهداف موږ تاسې دلته د پاکستان څه بللی شو چې نه یوازې اوس بلکې دغه څو لسیزې کیږي چې دوی وقتاً فوقتاً سرحدي سیمې بمبارد کوي مننه کوم دلته د پاکستان د حکومت او د صدراعظم د تغییر او د تبدیل خبره هیڅ نه د پاکستان دغه غلام هیواد چې تاسو ولیدل چې یوازې د امریکا د یو مامور په راتګ سره هر څه ړنګ شول دوی دا سمبولیک شکل لري د دوی پوځیان او د ایس آی استخبارات د افغانستان لپاره مخکې له مخکې ډېرې پروژې لري او دوی غواړي چې په افغانستان کې جګړه وي پخوا یې مځکني تعرضونه کول پخوا له اشرارو له مجاهدینو له دې نورو همدې طالبانو سره هم د دوی نظامیان راتلل ګیر شوي دي جمهوریت په وخت کې د پخوا حکومتونو په وخت کې د دوی نظامیان جنرالان په ډېرو ځایو کې ګیر شوي مصاحبې کړي دي وجود لري دوی زمینی یا مځکني یرغلونه هم کول اوس له بده مرغه چې افغانستان رادار هم نه لري همداسې هوایي ځواک یې هم ضعیفه ده او اردو یې هم نه تشکیله ده دوی وکولی شي چې هوایي برانه یرغل وکړي او ټولې نړۍ ته کتل له بده مرغه چې نړۍ هم تروسه مونږ په رسمیت پیژندلې او د ملګرو ملتونو کې هم مونږ داسې د حکومت استازه نه لرو یو استازه چې سمبولیک د ملګرو ملتونو د سرمنشي لخوا تعین شوی یو غږ یې پورته کړي نو په نړۍ کې چا غږ پورته نه کوي یوازې همدا مظلوم افغانان دي چې د خپلو شهیدانو جنازې وړي او خپلې نارې یې وکړلې دا چې د پاکستان په پارلمان کې هغو پښتنو افغانانو خپل غږ یې کړی کور دې ودانی خو د هغوی لپاره هم پکار ده چې نور دا ونه وایي چې عاملین باید پیدا شي عاملین پیدا دي د پاکستان د ایس آی مشر ده او د پاکستان د پوځ مشر ده او د هوایي پوځ مشر چې دا قومنده یې ورکړې ده دا ضرورت نه ته چې موږ وګورو چې د دې عاملین به څوک وي عاملین د پاکستان پوځ ده او زه هیله منیم چې د افغانستان د اسلامي امارت د خپل پوځ او د هوایي پوځ په بیا رغونه کې کوټلي ګامونه واخلي تر هغو د دغسې عملو یا تعرضونو جواب ورکړی شي او نفرین وایمه ښاغلی رفي صاحب یادونه کوم نفرین وایمه په هغو افغانانو چې د پردیو په اشاره یې خپل اردو سور ورانه کړې ده او خپل هوایي پوځ یې ورانه کړی او خپلې تیارې د اوسپنې به بیا په پاکستان خڅې کړي او توفه کړي ورته نفرین دي په هغو اشرارو په هغو وطنفروشانو په هغو خاینینو افغانانو چې اوس یې موږ داسې خالي لاس پرې کېږي دا افغانستان اسلامي امارت نه زموږ هیله ده چې د هوایي پوځ او د رادار جوړېدل همداسې د خپل د سرحدونو لپاره یو قوي سرحدي قوه جوړېدل یو حتمي ده که نه دغه به لومړنۍ او وروستۍ پېښه نه چې دوی زموږ په هیواد باندې یرغل کوي موږ باید نور راویښ شو افغانان باید یو موټی شي او په تېرو کړنو باندې
خپل شرم وکړي او توبه وباسي د اوس لپاره هم ساري وخت ده چې د دښمن په مقابل کې یو شو. بله خو ښاغلی اندړ، موږ تاسې وقتاً فوقتاً په تیر نظام کې هم د پاکستان د بریدونو ریپورټونه شریک کړي دي او شاهدان یو وو، خو کله به هم د بل مثل ځواب ورکولی کېده یا به هم دغه ډول څرګندونې ترسره کېدلې، خو کله هم دا کار ترسره نه شو ځکه چې یو ذهنیت موجود و چې د فرضي کرښې دواړو غاړو ته میشت قومونه او ورونه پراته دي، نه باید پر دو باندې بل مثل عمل وشي. هلته به هم افغان وژلی کېږي او دې خواته هم. خو د دغې معضلې حل لپاره ولې اساسي ګامونه پورته نه شول په ټول د دغه څو لسیزو کې چې همواره افغانان وژلی کېږي او پاکستان له ټولو اصولو خلاف عمل ترسره کوي؟ مننه، دا پوښتنه ډېر زیات بخښونه جوابونه لري. یو خو دا چې د افغانستان په دې کلونو کلونو کې تاسو ولیدل چې مشرف پرویز مشرف وویلې چې موږ په هر کې هم په جمهوري په وخت کې په هر کې نیمایي خلک زموږ دي، دوی ډېر مهرې لري او ډېر خلک تبه کړي دي، همدغه طالبانو کې به هم شاید دي او په مجاهدینو کې خو بیخي ډېر وو، ټول همدا اوس هم ورسره ناست دي. پاکستان ته بولي دي په شاید تپوي او میمخانو کې ځای ورکړی دی، آینده لپاره یې ساتلي چې بیا بلواګانې جوړ کړي، د خپلو خلکو په ضد یې بیا راوباروي، خپل پلونه، خپل شبخانې، خپل ښوونځي، خپل خلک پرې وژني، بیا یې ساتلي دي. هغوی ډېر برلاسي دي، لاس یې درلود. دغه حکومتونه ډېر ضعیف وو، د دوی لپاره یې چاپلوسي کوله، ځواب یې نه شو ورکولی. او بل چې واقعیت ته راسو، موږ کې توان هم نه درلود. دلته جګړه ټول وخت ستونزې، مشکلات، د پردیو یرغلونه، د امریکا دوه مخی سیاست چې پاکستان ته به پیسې ورکولې، هغوی له موږ سره د امنیتي معاهدې امضا کړې، بیا هم په کنړ کې راکټونه تل او دوی هېڅ هم نه ورته ویلي. همداسې په سمکنیو کې، په نورو خوست کې ده، دوی امنی کړي دي. او بله، ستاسو خبره هم ډېره زیاته مهمه ده چې کوشش یې کړی ده. یو خو دا چې موږ ورسو او دا جګړه وکړو چې تاسو ولې وړاندې راغلي، دوی غواړي چې په قصدن د ډیورنډ کرښه، دغه نامنهاده کرښه سرحد وکړي، او موږ دا سرحد نه کوي، دا یو کرښه ده. او بل همدغه علت ده چې غواړي موږ متقابله توپچي ډزې وکړو او یا هلته جګړه وکړو چې زموږ خپل ورونه افغانان چې هلته اوس دوی د دولتونو یا حکومتونو مقابل کې ډېر زیاته مبارزه شروع کړې ده، هغو ته ووایي چې ویني تاسو دغه خلکو سره یوځای کېږي، دغه خلکو لپاره ازادي غواړي چې هغه تاسو ولي، دا موضوع هم شریکه ده. خو د پاکستان سیاستونه ډېر زیات دي، د هغوی د ملایانو طریقه، د هغوی فتواګانې په افغانستان کې چلیږي، زموږ په هر بخش کې دوی خلک یې تربه کړي دي. او لکه څنګه چې د دوی سیاستوال ډېر زیات وایي چې د پاکستان ایسا ادارې او د پاکستان آرمي د افغانستان لپاره مشخص ادارې جوړ کړي چې له هغه چې کوشش کوي هر اداره کنټرول کړی شي، نو دا دوی غواړي چې په افغانستان کې جګړه وي او یا هم لکه پخوانی خوب چې لیدلی وو چې افغانستان به د دوی پنځمه صوبه وي. دا هر څه د دوی یو خوب و خیال ده، خو ښه به دا وي چې موږ هم ډیپلوماتیک برخورد وکړو، د افغانستان اسلامي امارت هم د نړیوالو نه ډېرو غبرګونونو سره مخامخ ده او په داخل کې زموږ مرورونه راته جکړي دي. که چیرې دغه وضع کنټرول نه کړو او حوصلهمندي سره کار ونه کړو، موږ به یو بله جګړه چې هغه به د ګاونډي هېواد پاکستان سره وي چې نه د پاکستان په ګټه ده او نه د افغانستان، او نه موږ اوس په دغه حال کې له دې سره به مخامخ. بله خو ښاغلی اندړ، اوس مهال که چیرته وګورو د اسلامي امارت چارواکو ویلي دي چې هر ستونزه له هر هېواد سره موږ غواړو له ډیپلوماتیکو لارو چارو حل کړو. جګړه خو رښتیا هم په ټوله کې یوه حل لاره نه شي کېدلی، خو هغه څه ته چې د لوی درستیز مرستیال په خوست ولایت کې چې د قربانیانو له کورنیو سره یې لیدلي و اشاره کړې ده چې فرضي کرښې په اړوندو سیمو کې ډېر پوځونه او ډېر ځواکونه ځای پر ځای کړي، پوره تجهیزات یې ورته ورکړي دي، که چیرته بیا هم دغه راز یو کار ترسره کېږي نو بل مثل عمل به هم ترسره شي. خو کول څه په کار دي ستاسې په نظر؟ دا چې دلته اسلامي امارات اوسمهال نوی د جوړېدو په حال کې دی، تر څو په بېلابېلو برخو کې دوی رغنده کارونه ترسره کړي، آیا د ایران او پاکستان دغه راز اقداماتو ته که وګورو دا د فشار په توګه کاروي تر څو د دوی غوښتنو ته هم په سیاستونو کې ځای ورکړلی شي، یا دا چې نه دا خو هماغه پخوانۍ دښمني ده که د اوبو پر سر ده له ایران او پاکستان سره دوی پالي له افغانانو سره؟ خو ګوري، دا یوازې دوی نه دي، د دوی باداران چې انګریزان دي، د پاکستان او خپل امریکا ده، او همدا اوس ایران هم کوشش کوي چې همدغسې د اوبو قصد او نور د زموږ خپل ورونه چې هلته یې وژني
او په افغانستان کې دوی ته حق وړي حقوق وړي دي شوې ورونم د هزارونم د نورو د درجه ورونم دا ټول هغه نه رنگونی دي چې دوی په افغانستان جګړه وړي نه د پښتون په کیسه کې نه تاجک نه د هزاره دوی خپل لوبي کې هم داسې پاکستان موږ د افغانستان اسلامي امارت له خوګ ګوتې نیسي زه باور لرم چې د افغانستان اسلامي امارت به موږ په دې باندې پوښوي چې آیا پاکستان د دوی دوست ده او که واقعا د ټولو افغانستان د هر وګړي دښمن ده د هغوی سیاست د افغانستان په هکله هېڅ تغییر نه دی کړی او دوی غواړي چې افغانستان یو ورې بیا نړۍ ته معرفي کړي چې دا یو تورست هېواد ده او موږ هلته جګړې شروع کړو نو په رښتیا هم د ډیپلوماتیکو اړیکو له طریقه که چیرې د افغانستان اسلامي امارت په مخ کې ځي دا د افغانستان د خلکو په ګټه نظر په دغه اوسنۍ وضع چې موږ یې لرو چې نړۍ د نړۍ یو هېواد هم په رسمیت پېژندلي او موږ پاکستان زموږ هغه جنوبي ګاونډی دی همداسې ایران چې له پاکستان سره 2600 کیلومتره دغه خط دی ډیورن پروت ده زموږ ډېر څه له پاکستانه دي زموږ هېواد بهر ته لار نه لري او زموږ هېواد صنعتي هم نه ده په له بده مرغه موږ خپله په زرهاو فابریکې خپله فلج کړي دي تر هغو چې دا بیرته په کار راځي زموږ ډېر شیان له پاکستانه دي نو موږ مجبور یو لکه څنګه چې طالبان اسلامي امارت د دفاع وزارت مرستیال وویلې موږ باید احتیاطانه کار واخلو په یوه خبره دي هغوی زموږ خوښه نه شوه چې نظامیانو چې هر څه مشرانو امر ته منتظر دا ډېره ښه خبره ده ای کاش چې دغه مشران په خپله یوه اعلامیه خپره کړي په کال په میاشتو وروسته یو فرمان صادروي چې هغه هم ټول ورباندې پوهېږي چې باید څه وشي باید خپله امیر المؤمنین باید په دې هکله باندې اعلامیه خپره کړې وای همداسې رئیس الوزرا او له نړیوالو نه یې غوښتي وای غږ یې کړی وای په ملګرو ملتونو باندې دا په اکثره وخت بیا په زاریو هم نه کېږي ډیپلوماتیکه ژبه دې ته نه وایي چې ټول وخت زاری وکړو باید قدمونه واخلو نړیوال پرې خبر کړو او له دوی سره غبرګونونه خبر کړو دغه ښاغلی چې د دوی سفیر ده چې ډېر په دماغ سره چې کینی ولایت په ولایت ګرځي د ځینو سیاستونو ته ګوري دا یې باید عجل نه تر چې هزار کړی وای د وطن یې باید د افغانستان نه شړلی وای او حتی د سفارت د بندېدلو که څه هم ما خپله خبره کړې چې موږ ډېر ضرورت لرو خو د سفارت د بندولو امر یې کړی وای چې دوی پوه شي چې دلته یو حکومت ده یو سرتاسري امنیت ده د دې امنیت خرابول د پاکستان په ګټه نه دي د سیمې د هېوادو د نړۍ په ګټه نه دي افغانستان کې دا ورې بیا جګړه پکې بیخېږي د دې جګړې په لمبو کې به زموږ سره ډېر ګاونډیان هم وسوځېږي او همدا اوس هم په پاکستان کې تاسو وینئ چې هغه خپل جوړ کړي توریستي ډلې خپل ځان ته بلا شوي دي او بیا یې د افغانستان په اسلامي امارت باندې بالا کوي پاکستان یو جګړه نه کې شوې امنیت پکې ده استخبارات قوي دي امنیت قوي ده پوځ قوي ده خپله دې خپل امنیت ونیسي د افغانستان په اسلامي امارت او د افغانستان په خلکو دې نه بانه کوي دوی چې دا بمبار کړي تاسو ولیدل چې ټول ماشومان مظلوم په روژه ماتي کې روژه کې ووژل آیا دا تروریستانو خو دې نه معلومېږي چې دا یو اسلامي نه یو غیر اسلامي د انګرېز په لاس جوړ شوی غلام کفري هېواد ده نه د روژې پروا لري نه د خپل همسایه نه د مسلمان نه د بله خو ښاغلی اندړ پوښتنه دا ده چې اسلامي امارات اوس مهال نوی واک ته رسېدلی دی هغه سیاستونه چې پاکستان تل د افغانستان په وړاندې لرلی دي په دې کې موږ تاسې بدلون پیدا کولی شو یا دا چې نه د پاکستان سیاست د خپلو ګټو پر اساس جوړ شوی دی او کله به هم په افغانستان کې د نظامونو په تغییر او تبدیل سره د دوی سیاستونه تغییر ونه کړي او بالاخره دوی به خپلو دغو کرغیړونو بریدونو ته دوام ورکوي او که چیرتې د غچ اخیستلو مسله رامنځته کیږي که غچ وانخیستلی شي نو دا هر څه مسایل به بابېزه ګڼلی کیږي او اعتنا به هم ورته نه کیږي چې افغانان یې مطرح کوي ګوري 15 کاله چې افغانستان پاکستان دلته دوی لاس ته دي او موږ ټول وخت دا یاد کړی دی زه خپله هم ډېر یادومه مګر لږ خو سم ځان ته هم توجه وکړو که موږ جوړ شولو سره د پاکستان دغه پلانونه دا پروژې له اوبو سره اوبه وړي دي هېڅ ګټه نه کوي دا موږ یو چې ناجوړ یو تاسو وینئ چې د افغانستان اسلامي امارت هم میمزرما ټولې د مهاتې کې ملا صاحب مفتي صاحب قاري صاحب کېنوله ده له خپل خلکو غواړي چې وطن فرار وکړي او سیماسبان هم ورځ تر بلې وژل کېږي تاسو وینئ چې په وزارت کې ډېر ښکلی ځوان ورک شو بیا مړی له پولیسو د شفخانېنه پیدا کېږي دا ټول هغه څه دي چې د افغانستان د خلکو قیامونو ته شاید مخې کې نو ښه به دی چې د افغانستان اسلامي امارت هم په زغرده سره فکر کوي یو ملي وحدت او د افغانستان ټول کدرونه
پخوانی چې ټول زه نه وایم چې ټول فاسدینو ډېر پرې ګوته په شمار د تنظیمو ډلو مشرانو وزیرانو رسانو چې خاینینو خپلې بلډنګونه جوړ کړي نور ټول د وطن زمریان دي که پیلوټو که انجینر وو که ډاکټر وو که افسر وو دا دې راولي د خپل هېواد د جوړېدو د خپل هېواد د دښمنانو مقابل کې د سره یو کې تاسو وګورئ چې دغه خلک په موږ باندې هېڅ هم نشي کولی خو موږ اوس ویني چې طالبانو د مشرانو لکه څنګه چې اوازې دي ځینې فامیلونه تر اوسه کورنۍ په پاکستان کې دي او دوی هملته چې ټول عمر وو همدا اوس هم پاکستان مشرانو ته د هماغسې فکر کوي چې یو سفیر هم راځي دوی ارام ورته ګوري نه دا د یو داسې هېواد چې د 200 کاله کېږي د اسلام بیرغ یې یوازې په اوږه جګ وړی ده او د نړۍ درې ابرقدرتونو لکه انګرېز و روس و چین همداسې امریکا متحده ایالات له ناټو هېوادو سره ماته ورکړې ده نو دا ماته باید موږ داسې نه کوو چې د پاکستان په قومندۍ له خاورې سره خاورې کړو پاکستان زموږ ګاونډی ده موږ د خط ستونزې ورته لرو خو دوی د خط ستونزه هیڅ کله هم نه لاره کړې وړاندې راځي نه یوازې چې د خط ستونزه نه شي حل کولی ملګرو ملتونو ته باید مراجعه وکړي موږ هیڅ کله هم تعرض نه کړی ټول وخت دوی تعرضونه کړي د پاکستان مقابل کې باید ځانګړی سیاست او هغه فکر دې نه کوي چې دوی هلته کمیټې دولې په کوټه کې اوس دوی حاکمان دي دوی د افغانستان د حاکم او د یو هېواد د مشرتابه په توګه د دوی سره برخورد دي بله خو اوس مهال که چیرته نړیوال اړخ ته هم راشو د نړیوالو لیدلوری ولې د افغانستان په تړاو موږ تاسو یو څه ناڅه ضعیفه بللی شو ځکه چې په یو شمېر نورو هېوادونو کې که چیرته جنګ او جګړې کېږي ډېر کوچني مسایل یې په لویه سطحه باندې مطرح کېږي خو افغان ولس چې څو لسیزې کېږي وژلی کېږي په دغو مسایلو باندې نړیوال سترګې پټوي بالاخره که موږ تاسو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته راځیر شو چې مسایل هم دغه دي چې باید تر څېړنې لاندې ونیسي معزلو لپاره یوه حل لاره پیدا کړي ولې دغو مسایلو ته یوه حل لاره پیدا نه شول او د افغانانو په وړاندې دوګونی برخورد کېږي که څه هم وخت په کار ده ځکه طالبان هم د نړۍ په سترګه باندې یو تروریستانو دلته جګړې کړي انسان وژنې شوي جنګونه امریکا هم چې کله شرمناکه ماته وخوړه ډېر په کار ده بهانې ده دوه معاهدې نیسي همداسې دا ګاونډیان چې موږ نومونه واخیستل پاکستان ایران او همدا د مرکزي اسیا هېوادونه دا ټول موږ ته په چل کې دي او دوی سمه لابیګري نه کوي همدا د چین هېواد موږ ته په شک سره ګوري وزیر د خارجه یې راغی خو دا دومره ضعیفه دي چې د نړۍ دوم قدرت ده موږ په رسمیت نه شي پېژندلی او له ډاره کله چې زموږ ډیپلوماتان ومني دا یو روسیه دواړه او بیا وایي چې دا خو معنا د رسمیت پېژندل نه لري دلته یو معما پرته ده چې دا غوټه باید خلاص شي د افغانستان اسلامي امارت هم پکار ده چې د نړیوالو او اوس موږ په یویشتم قدم کې وو د هغوی ځینې غوښتنې دي چې هغه د افغانستان د خلکو په ګټه دي د نجونو ښوونځي دي د ژورنالستانو ډبولو وهل دي تاسو ګورئ چې دلته نړۍ په کوم فکر کې ده زموږ ګاونډیان موږ ته څه لوبې کوي او دوی د چا ګیرې ګوري چا موبایل ګوري او پتون سره راځه او نیکټای سره مراځه دا کړنې دوی لکه پخوا چې سرته ونه رسېږي بیا هم سرته نه رسېږي راځئ وخت به په دې نه تېروو وخت سوځونه نه کوي د افغانستان ملي منافع نورې دي د افغانستان د جوړولو لپاره نور انکشافونه چې باید نړیوالو سره له ګاونډیو سره وکړو که چیرې دوی له نړیوالو سره همدا اوس ملګرو ملتونو کې موږ استازی لودی پاکستان دغه جرأت نه کوو که څه هم دا یو پروژه ده دا یو تست چې پاکستان وکړي چې تولرې په راتلونکي کې که زه نور کار نه کوم دوی به څه غبرګون کار کوي یعنې د استازي خبره که په ملګرو ملتونو کې مطرح کړي په تېره کې هم موږ تاسې استازی درلوده خو هغه څه چې لازم او ضروري و د ملګرو ملتونو په سازمان کې مطرح نه شو چې رسمن د پاکستان په وړاندې اعتراض وشي او شکایت د درج کړلای شي تر څو له دغو کړنو څخه دوی د لاس په سر کېدلی وشي یعنې دغه فرصت خپل افغانانو پاکستان ته پر لاس ورکړی زه به یو شی وایم چې جمهوریت ټول کارکوونکي زما نه خفه کېږي ځکه ټول یې خاینې نه وو خو ځینې ګوره هغه هم غلام حکومتونه وو هغه د دغه پاکستان لاس لاندې وو همدا ټول مشران یې همهلته تلل راتلل په ډېرې چاپلوسي سره د پاکستان توان نه درلوده پاکستان د انګرېزو د امریکا یو نازولی بچی ده چې هغه څوک یې بمبارونه یې کول هلته امریکا پرته وه په کونړ کې بیا یادونه کوم چې بمبار دې کول چې مخ نه څه وایي د دې لپاره موږ په هغه وخت کې هم یو ښه حکومت چې ټول دغه حکومت عالي حکومت غړي سره متفقي سره اتفاق کوي کله به ولسمشر غني چې یوه خبره وکړه دغه عبدالله به بیا بله خبره کوله د پاکستان دفاع به یې کوله همداسې د کرزي په وخت کې هم داسې لوبې وې او بل د امریکا حاکمیت و یو مستمره حکومت و هغوی هېڅکله پاکستان له افغانستان سره نه برابروي راویښ شئ
ام دا اوس د افغانستان اسلامي امارت سره لاسونه ورکو او دوی د خپل کلنی اصلاح کی د افغانستان جغرافیه په خطر کې کیږي. موږ یو بل جګړې ته ځو. افغانان کوشش کوي همدادن چاودنه چې په غربي سیمه کې کړې ده ماته لازم نه چې زه د قوم نوم واخلم. ټول افغانان دي، هر وګړی چې په افغانستان کې وژل کېږي زما ورور د افغان ده. خو دا چې قصدا د هزاره ورونو په منطقه کې کوي کوشش کوي چې د هزاره ورونه د حکومت نه خفه کړي او یا همداسې قصدا دا عمل اجرا کړي. شاید دا د ایران له خوا وي، اطمی نه ده چې دای شي، شاید داخلي کړی چې غواړي د دغه امنیت منحل کړي او د هزاره ورونو قهر او غصه د حکومت په مقابل کې وګوري. نو د دې لپاره موږ باید بیدار شو، موږ یووالی پیدا کړو، موږ باید خپل هغه اساسي کړنلاره پیدا کړو. په دې باندې چې دا اوس د افغانستان اسلامي امارت وختونه تېروي چې په داخل کې باید څه رقمي حکومتداري مکتبونه پرېږدي چې کوم رقم اسلامي اجابي. موږ 1400 کاله کې مسلمانان یو، موږ تر اوسه اسلام نه راکوي. افغانان بیتني اسلام مسلمانان دي او د همدغو افغانانو په ذریعه باندې دا حکومتونه واک ته رسېږي. کله چې واک ته ورسېږي په ځای دی چې خدمت ورته وکړي. همدغه افغانان ځپېږي، دوی په سر لوبې کوي او ټولې ملي منافع زموږ سرحدات زموږ خارجي کړنلاره ترې پاتې هماغه ده چې دولتونه سقوط سره مخامخ کېږي. نن ورځ نړۍ یو کلی ده، یو ګلوبلایزیشن روان ده. که چیرې له نړۍ سره همغږي ونه لرو، له نړۍ سره راکړه ورکړه ونه کړو، ډیپلوماتیک اړیکې ونه لرو، هغه حکومتونه ناکام حکومتونه دي، په خپله فلج کېږي، په خپله سقوط کېږي. نو دا زه ډېرې چارې ولارې دا معنا دي لري چې ټول د اسلامي امارت په وار وار ما ویلي دي خلک ما داسې ما انګېري چې زه د طالبانو طرفداري کوم. نه، افغانان یو، موږ باید افغاني خبرې وکړو چې دا ټوله ګناه دوی نه ده، د ټول افغانان خلک په دغه حالت کې شریک دي. ځکه موږ ټولو په خپل وس سره د خپل وطن لپاره کار نه ده کړی او د پردوی لپاره غلامي کړې ده. خو ښاغلی اندړ، که په لنډو ټکو کې راته ووایاست یو بحث هم پرې راټول کړم. دا چې د پاکستان نوی لومړی وزیر وایي چې د پاکستان ائتلافي حکومت به له افغانستان سره وایي هغه سرحدي ستونزې هوارې کړي چې له څلوېښتو کلونو راهیسې روانې وي. آیا ممکن یې بللی شو چې رښتیا هم دا د حکومتونو په واک کې ده یا دا چې نه، دلته مسله د که بالاخره د فرضي کرښې د ډیورین رامنځته کېږي دلته ولسونه باید اقدام وکړي؟ ګوره، اول خو دا چې ټول سرحد بیا وایم دا پوځ په لاس کې ده او دغه کوم شخص چې میا شاباز شریف چې پخوا په نورو ولایتونو کې دی ایالتونو کې مشر و، دی خپله د لیوني په نوم مشهور ده او تاسو وینئ چې کله خبرې کوي ټول مایکونه په سوکانو وي. او ده څو وارې ویلي چې زه په افغانستان کې باید دومره وینې توی کړم، دومره وینې جنګ دي چې هندوستان کشمیر موږ ته خپله راپرېږدي. د ده خبرې قابل اعتبار نه دي او دا د سرحد یا د ډیورند کرښې خبره موږ خو عارض شوي نه یو. دا دوی ولې تشویش لري؟ خو هغه خلک هم دوی په لاس کې دي، ظلمونه ویل کېږي، دا سیمه هم دوی په لاس کې ده. خو دوی بهانې لټوي، دوی بهانې لري. دا د حکومتونو خبره نه ده. که د حکومتونو خبره وایي دا 128 کاله کېږي دا سیمه دوی په لاس کې ده. ولې نارې سوري وي، ولې منډې وي، ولې هر رئیس جمهور ته ورقې وړاندې کېږي چې دا امضا کړه؟ ځکه دا د حکومتونو کار نه ده، دا د دغه دوه ولسونو چې افغانان دي دواړه خواته پراته دي او له نیکه مرغه ای خواته افغانان راویستي وي او ډېر قوي دي. دا به دوی تصمیم نیسي چې آیا هغوی ځان ته آزاد پښتونستان غواړي او یا هم له افغانستان سره ځان یو کوي. بله هیڅ لاره نشته. په نړۍ کې ډېر داسې سیمې وي چې هغه بېرته سره یو ځای شوي او افغانستان به هم انشاءالله په یو لوی افغانستان تبدیلېږي. د پاکستان دغه 15 کاله عمر چې لري دا نورې صوبې به هم ترې جلا کېږي او دوی کې همدا اوس هم ډېرې اقتصادي ستونزې همداسې بلوچان جګ دي، انفجارات ورځ تر بلې کېږي. دا زموږ خاور باندې یرغل د دوی له ډېرې ډېره زیاته مننه کوم. په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور مو ودان. ښاغلی اندړ چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله، مننه تاسو نه. مننه کوم. لیدونکو، ښاغلی احمد خان اندړ د سیاسي چارو شنونکی و چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو او همداراز د پاکستان د وروستیو بریدونو په اړوندو مسایلو یې راسره بحث او خبرې اترې درلودې. په دې سره خبری ساعت هم پای ته رسوو. له تاسې هم منندوی یم. پاتې وخت په خیر.